سره ده. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت یې راکړ او مرکې ته حاضر شوئ. په دې وروستیو کې د امریکا دولت د افغانستان هغه کنګل شوې پیسې چې ویلي وو دا به د سپټمبر د 11مې پیښې قربانیانو ته ورکول کېږي، آزاد یې کړي او اعلان یې وکړو چې دا به نه ورکول کېږي. ستاسو په نظر دغه پرېکړه څومره مهمه ده او افغانستان له دغه شتمنۍ نه څومره استفاده کولی شي؟ تشکر. زما په عقیده دا ډېر مهمه هغه دی تصمیم دی او زه صفت یو افغان د امریکې له محاکمو نه له خصوصا دغه خاصې محکمې نه چې په دې هکله حکم کړی دی تشکر کوم چې رښتیا هم په دې حصه کې چې د عادلانه تصمیم نیولی دی. دغه دعوا چې خلکو د افغانستان په دارایي باندې کړې وه چې د سپتمبر 11 په حادثه کې طالبان مو مسؤلیت درلودو، د طالبانو مسؤلیت د افغانستان دارایي پورې تړلی و. بالکل ناروا یوه دعوا وه. اما که ناروا وسی که روا وسیږي محکمې ته خو حق لري چې یو څوک یو شی چې د ویسي. دوه مخکې محکمو فیصله کړې وه چې دا ناروا ده او د دوی په ضد ته فیصله کړې خو استیناف محکمه دا 2 کاله نه وه دغه سوې دایره سوې او اوس یې استیناف محکمې دا دعوا د هغوی رد کړله. نو انشاءالله دا به آخرین هغه اوسي تصمیم اوسیږي چې نور دغه پیسې د افغانستان بانک پورې به متعلقې اوسیږي او هغه خلک نور به ونسي کولی چې په دې ارتباط باندې کومه دعوا وکړي. نو دا ډېر مهم خبره ده. 3.5 میلیارده کېدای شي څه ګټه هم کړې اوسیږي ډالره. دا د بانک ذخایر دي. داسې اوس حکومت د امریکا ورسره څه کوي؟ آیا دغه صندوق چې په سویس کې ده دې ته یې ورکوي؟ په خپله بانک مرکزي د امریکې کې څه ساتي؟ فکر نه کوم چې حکومت د طالبان ته ورکړي ځکه خو تر اوسه پورې دوی هغه نه لري، روابط نه لري. خو هر څه چې ورسره کوي هغه بعدي مسله ده. تر اوسه پورې زه پرې نه پوهېږم چې دوی به څه وکړي په دې ارتباط باندې. ولې د محکمې دغه تصمیم دا د افغانستان لپاره د افغانستان مرکزي بانک لپاره دا یو ښه خبر دی او هماغسې مې چې مخکې وویلې زه تشکر کوم د محکمې نه چې په دې څه کې چې د ښه عدالت کړی، خصوصا چې د افغانستان لخوا نه په محکمې کې څوک حاضر هم نه اوسي د دې دفاع وکړي. نو دوی په خپله دغه برداشت کړی چې دغه دعوا غلطه ده او دغه د هغوی دعوا یې رد کړې ده. نو په دې حساب باندې لااقل 3.5 میلیارده ډالر نور هم څه د افغانستان دارایي بېرته څه ده خوندي شوې ده. ډېره مننه ډاکټر صاحب. لکه څرنګه چې تاسو ویلې د افغانستان یو شمېر 3.5 میلیارده ډالر پانګه چې هغه د سویس په یو بانک کې ساتل کېږي او تاسو د هغه صندوق یو تن د سار غړی یاستئ، هغه پیسو څومره ګټه کړې تر دې مهاله پورې؟ تر د جون تر اخره پورې هغه 500 ولا 500 نه لږ څه زیات وو میلیونه ډالره ګټه یې څه ده کړې وه. نو اوس خو د جون نه تر اوسه پورې تقریبا 2 میاشتې نورې وتې دي. نو کېدای شي چې اوس 520 میلیونه پورې څه رسېدلی اوسي، که لا زیاتې نه اوسي له دې نه. نو امکان دی په دغه حدود کې چې ده اوسي. نو مخکې هم څو ځلې ویلي دي موږ مصرف نه ده کړی د دې پیسو نه، هغه پیسې په خپل ځای کې څه ده پاتې دي او نو دغه اندازه دی ګټې. ډاکټر صاحب دغه ګټه تقریبا تاسو وویل چې 500 میلیونه، آیا افغانستان دولت د دې ګټې نه استفاده کولی شو که نه یوازې په بانک کې دا جمع کېږي او بیا په راتلونکي کې تصمیم نیول کېږي؟ اوس خو فعلا طالبان حکومت په رسمیت نه پېژني او امریکا حکومت په دې څه کې دغه سره مخالفت کوي چې دا پیسې هغوی ته ورکړل شي. ولې هر کله چې روابط نورمال شول د افغانستان حکومت د امارت اوسیږي او هر څوک چې ده اوسي، نو انشاءالله چې دا پیسې به بېرته مرکزي بانک ته ورکول کېږي. دا به د هغوی د ذخایرو پشتیوانه صفت په ځینې استفاده کېږي او اما فعلا دا د امارت په باور مې نه راځي چې امریکا یې ورته ورکړي فعلا. ډېره مننه ډاکټر صاحب. د افغانستان بانکي او اقتصادي سیستم تاسو په کوم نظر ګورئ؟ د طالبانو مخالفین ادعا کوي چې دا له سقوط سره مخ ده او بیا برعکس طالبان وایي چې نه دا سیستم فعاله دی او په ښه شکل باندې کېږي. ستاسو په نظر ستونزه شته او که شته تر کومه کچه ده؟ سقوط خو ګمان نه کوم چې سقوط څه د سوی اوسیږي، اما ډېر فعال یو نهادونه نه دي. بانکونه څه کوي؟ بانکونه د خلکو پیسې اخلي، ساتي او په قرضه یې ورکوي او
په دوران کې راولي او په هغه نه ګټه راځي او هغه ګټه څه دوی په خپله ساتي څه هغه څوک چې پیسې دوی ته ورکوي چې پیسې هلته چې ده وساتي. زه فکر نه کوم په افغانستان کې اوس ډېر خلک خپلې پیسې چې ده په بانک کې ممکن ونه ساتي او هغه پخوا خو په ازادانه ډول یې پیسې اخیستلی سوی، اوس په ازادانه ډول پیسې نشي کاږلی او هغه پیسې ګچې په دغه اواخرو کې هغه مقدار د دې چې پیسې څومره دوی بانک نه کاږلی شي زیاتې سوي دي، ولې دغه پیسې بیا کاږلی نشي چېرته په آزاد ډول مصرف نشي کولی. نو په هغه حساب باندې څوک چې چا چې پخواني پیسې درلودلې هلته هغوی به خپلې پیسې کاږي. ما ته دقیق معلومات نشته ځکه دوی هغه نه خپروي، ارقام نه خپروي، ولې ما باور نه راځي چې ډېر خلک به اوس وغواړي چې خپلې پیسې په بانکونو کې سدی کړي ځکه بېرته کاږلی ورته هغه دي سخت دي، ولې بانکونه په همدغه ډول چې دا تېرو 4 کلو کې دي په همغه ډول به سده موجود اوسېږي. سقوط خو زه نه وایم چې سقوط به وکړي، ولې هغه دي غیر فعال دي بانکونه او خپل بانکونو نه هم چې پوښتنه وکړي یو څه فعالیت به لري خو ډېر کم له پخوا نه کم سوي دي فعالیتونه. مننه ډاکټر صاحب، ستاسو په نظر د افغانستان شته یا حاکم نظام د افغانستان د بانکي نظام لپاره پام وړ پروګرامونه پر مخ اچولي دي ستاسو په نظر او که نه ستاسو لارښوونې به ورته څه د یو مسلکي شخص په توګه؟ ښه، دوی خو وایي چې دوی په دغه باره کې فعالیت کوي او وایي چې امکان لري ټول بانکونه په اسلامي سیستم باندې چې د هغه کې واړوي. په نورو اسلامي دنیا کې بانکي اسلامي بانکداري هم شته ده، دغه بل بانکداري هم څه ده شته ده. خدای دې وکړي چې په دغه اسلامي بانکداري کې بیا خلک وکولی شي خپلې پیسې په بانکونو کې کېږدي، ولې دا نو یو نوی شی به وي او خطر د دې شته ده چې حتی خلک ممکن دومره خپلې پیسې په دې سیستم باندې ور حاضر نشي چې بانکونو کې سده کېږي. نو تر اوسه پورې تجربه سوی نه ده، وګورو چې څه هغه کې هغه ممالکو کې چې دواړه انتخاب لري چې هم اسلامي بانکداري او هم دغه عادي بانکداري چې په تمامه دنیا کې مروج ده، هلته دواړه سیستمونه ښه په مخ شي. هم هېچا زړه ده چې اسلامي نه استفاده کوي کابل نه، دا که ورته ووایي چې یوازې د اسلامي سیستم نه استفاده وکړه هغه کېدی شي چې هغه بل سیستم بالکل سقوط وکړي او که هغه سقوط وکړي دا ممکن دومره وده ونه کړي لکه دغه او په نتیجه کې هغه بانکداري په جای د دې چې وده وکړي هغه په اصطلاح کمه شي. نو هغه ولیدل چې تجربه به څه وایي، خو په ډېر لوی مشکل په بانکداري سیستم لپاره په تېرو 4 کلو کې دا و چې تحریمونه د افغانستان په بانک باندې وو، ګرچې په خصوصي بانکونو باندې تحریمونه نشته ده، ولې چون افغانستان په دغه تحریماتو په لیست کې ده، یعنې بانک مرکزي ده او د بین المللي معاملات اکثرا د بانک مرکزي د افغانستان بانک له لارې څه کېدل. اوس دا نور دنیایي بانکونه جرأت نه کوي چې د افغانستان سره دغه د کارسپاندنټ بانک ورته وایي یا هغه بانکونه چې د یو بل سره تادیاتو کې یو بل سره روابط لري هغه ته زړه نه ښه کوي، نو هغه تر اوسه پورې هم متضرر دی دغه حالت نه. نو او هغه چشته ضرورت لري تر څو چې روابط په سطحه د دنیا نورمال شي، نو ممکن هغه هم بهتر شي هغه سیستم د بانکداري هم یعنې فعلا بانکداري د افغانستان تر اوسه پورې چې ده له سختو مشکلاتو سره مخ ده. خدای دې وکړي چې دغه مشکلات څه حل شي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، حاضر شئ او موږ سره دې مرکه وکړه. تشکر تاسو نه. سلامت اوسئ. سلام علیکم. خلاص شو؟